د الله مهرباني ته وګوره الله وایي که ما دا خلک رانیوی که نه په هغه ټیم په هغه وخت نو په دې ځمکه به زنده سری نه وی پاتې شوی دا به زنده سری ته وایي دې کې هر هغه څوک راغی چې په ځمکه ګرځي ژوندی دی د سا خاوند هغه پکې راغی هېڅوک به نه وی پاتې شي ټول به ختم او نور چاته سوچ نه کوو ما ته ځان ته سوچ وکړې زه به ځان ته وکړم که الله په هغه ټیم په ګناه رانیوی منګه څه مو خیال دی ځان ته به سوچو او یا تاسو داسې نه خفه شئ چېرې زموږ نه خو ګناهونه نه کېږي زه به خپله خبره وکړم که زه ځان ته سوچ وکړم او سهار ماښام ته نو دا خالص د الله رحم دی چې د دې باوجود ومنګوي او دا الله مهرباني ده چې موقع راکوي او دا رمضان هم په هغه موقعو کې یو موقع ده دا رمضان په هغه موقعو کې یو موقع ده او زه تاسو دا نصیحت د زړه نه کوم دا نصیحت زه تاسو ته د زړه نه کوم چې د دې موقع نه فایده والئ او دا ستاسو دا میلمه نه دی دی ډېره تادي کوي ګورئ دی هغه میلمنو کې دی چې بلکل وخت نه تېروي ځي واپس لس ورځې تېرې شوې لسمه روژه ده درېیمه برخه او لکه رسول وسلم چې حدیث کې ویلي الثلث والثلث کثیر درېیمه برخه او درېیم هم ډېره برخه ده لویه برخه لاړه تېره شو لویه برخه مبارکي ورکوو هغه چاته د خوشحالۍ زیري ورکوو چې د لس ورځې داسې تېرې کړي لکه څنګه چې الله غواړي او ورته وایو چې مخکې نور کوشش کوه لاسنیوه پکار د هغه چاته چې د لس ورځو کې څه نه دي کړي نو بیا هم لږ بیدار شه سا دې لا کته به راکېږي څه موقع شتي دا رمضان دا هم په دغه موقعو کې یو موقع ده الله وایي که دا بنده راوپه شي نن هغه موقع شتي زموږ سره او روانه حدیث روانه ده زما دا وخت یاد که نن او سبا به زه تا ته وایم چې زموږ تفسیر ختم دی او روژه لاړه ختمه شوه بیا به دا بعض وایي چې موږ دې درس کې ناست وو څومره خوند به یې کوئ چې ناست وو نن موقع شته چې ما دا عبادت کړی ما د الله په لار کې مال لګولی ما تهجد کړی ما تراویح کړی نن موقع شته نو په هغه موقعو کې یو موقع دا ده دا ضایع نه کوي لس یقیني تېرې شوي دي او دا راته ووایم په موږ کې نه چې کوم ناست دي که نه په دوی کې به هغه خوشبخته وي چې په دغه لسو ورځو کې چې کوم کسان د اور نه ازاد شوي دي د نوم پکې راغلی دي او په موږ کې هغه هم دي چې د لسو شپو خبره نه کوو په موږ کې هغه هم دي چې عمر یې 40 کاله دی 30 دی 50 دی او په ده باندې 40 روجې تېرې شوي دي زه د لسو ورځو خبره نه کوم 40 رمضانه 10 رمضانه 20 رمضانه 10 رمضانه او لا د اوسه پورې دغه لیست کې نوم نه دی راغلی نو دا یو نصیحت په دې موقع باندې او دا راته ووایم ګوره زما دا خبره په زړه ولیکئ لوی عذاب د الله د طرف نه دا دی لوی عذاب چې تا ته د دیندارۍ توفیق نه میلاویږي لوی عذاب دا دی که چېرته تا ته د دیندارۍ طاقت او توفیق نه میلاویږي که نه د مونځ او د عباداتو او د الله د راضي کولو ډېره د یېرې خبره ده او که الله طاقت درکړی نو شکر د الله ادا که او کوشش وکړه چې الله نور طاقت درکړي 13 آیته پورې خبره کړې وه الله رب العزت د هغه خلکو تذکره کوله کوم خلک چې په داسې تجارت کې لګیا دي چې هغه تجارت کې تاوان نشته هغه تجارت کې کول دا دي چې د الله کتاب ولولي او واقاموا الصلاة او د مانځه اهتمام کوي او د الله په لار کې مال لګوي اوس دې روانه ایت کې الله رب العزت د قرآن په باره کې خبره کوي هغه کتاب چې مؤمنان یې لولي او سوچ پکې کوي او عمل پې کوي
دا هغه کتاب په باره کې خبره کیږي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والذي أوحينا إليك من الكتاب او هغه چې وحي کړی د موږ ته د کتابنا هو الحق هغه حق دی مصدقا لما بين يديه تصدیق کوونکی دی د هغې چې مخکې دي د هغه نه. دا کوم قرآن چې الله وي ما درلېږلی دا حق کتاب دی او دا کتاب تصدیق کوي د پخوانو کتابونو. داسې نه دی چې قرآن پخواني کتابونه نه مني او دا دلیل د حقانیت د قرآن دی چې پخواني آسماني کتابونو تصدیق کوي. ان الله بعباده لخبیر بصیر یقینا الله په خپلو بندګانو باندې خامخا خبردار دی لیدونکی دی. ثم اورثنا الكتاب بیا په میراث کې ورکو موږ کتاب الذین اصطفینا هغه کسانو ته چې غوره کړي دي موږ من عبادنا د بندګانو زموږ نه. دا څوک دي چې الله غوره کړي دي او دا کتاب یې ورکو؟ نه دا امت نه دا امت خبره نږدې ده سره روانه وه چې دا کتاب حق دی. اوس لږ ساعت مخکې به دا کتاب حق دی. کوم؟ انجیل، زبور حق دی او خلک یې تلاوت کوي که نه؟ قرآن. نو دلته کوم کتاب ته مراد دی؟ قرآن. چې بیا موږ کتاب ورکو په میراث کې کوم کتاب؟ نو دا قرآن الله چاله ورکړی دی؟ دی امت له چې ورسېدو بېل نو مراد ته قرآن دی او الله ورکړی دی دې امت له الذین اصطفینا من عبادنا. دې کې شرف د دې امتیانو بیانېږي چې دا امت هغه امت دی او د دې امت ته خلک هغه دي چې الله غوره کړي دي. الذین اصطفینا من عبادنا الله غوره کړي دي د دې امت لپاره او د دې لپاره چې په دې قرآن به ایمان راوړي رسول صلی الله علیه وسلم به تابعداري کوي. خو دا امت کې بیا یا په دې امت کې خلک په درې قسمه دي، ټول یو شان نه دي. په دې امت کې خلک په درې قسمه دي. بعض هغه دي چې ظالمان دي او ظالمان هغه چا ته ویل کېږي چې هغوی ګناهونه د نیکیانو نه ډېر دي، ګناهونه د هغوی د نیکیانو نه ډېر دي. دویم قسم خلک په دې امت کې هغه درمیانه روي کوي، په منځنۍ لار دي، کله ګناهونه او کله نیکیانې او کله ګناهونه کله نیکیانې. دریم قسم خلک هغه دي چې هغه مخکې کېدونکي دي نیکیانو ته، هغه خلک چې هغه د الله رب العزت رضا ته او د هغه راضي کولو ته مخکې کېږي او الله مخکې کړي دي. فمنهم ظالم لنفسه نو بعض د دوی نه ظلم کوونکي دي په ځان خپل، ومنهم مقتصد او بعض د دوی نه درمیانه رو دي، ومنهم سابق بالخیرات او بعض د دوی نه مخکې کېدونکي دي نیکیانو ته بإذن الله په توفیق د الله سره. وردیز کوي بعض مخکې کېدونکي دي نیکیانو ته بإذن الله په توفیق د الله سره، چې الله رب العزت توفیق نه درکړی نو ته نشي مخکې کېدی نیکیانو ته. چې الله توفیق نه درکړی که نه دا یو سبحان الله ویل سړي ته ګران شي. لکه اوس ګوره یو سړی په دې درس کې کیني د ماسپښین نه د هغه ماښامه پورې تقریبا هغې ته نږدې یو سړی دومره کار کولی شي، یو سړی دومره نشي کولی چې په روژې کې فرض لمونځ وکړي. روژې ده دی پکې د مازدیګر لمونځ نشي کولی، ماسپښین لمونځ نشي کولی چې خوب کوی دي. اخر څه وجه دی چې د یو ته دومره طاقت میلاو شوی دی دا بل لمونځ نشي کولی فرض. فرق او وجه هغه دا ده
چې د اولني له الله توفیق ورکړی، الله طاقت ورکړی. داسې زمونږ خاص توره نه دی چې مونږ توره والی ده، دا رحم او کرم د الله رب العزت د طرف نه، د توفیق د الله د طرف نه. ذلك هو الفضل الكبير، دا مهربانی لویه ده. څه شی؟ نه، د نیکیانو ته مخکې کېدل لویه مهرباني یې د الله طرف ته چې بچا وشي. جنات عدن، جنتونه د همیشوالي دي، يدخلونها چې ورننوځي باغې ته، يحلون فيها اچولی کېږي به دوی ته په هغې کې، من اساور من ذهب، بنګړي د سرو زرو، ولؤلؤا او ملغلرې، ولباسهم فيها حرير، او جامې د دوی به په هغې کې ریخمي. داسې ایتونه مخکې تیر شوي دي او هلته دې وضاحت شوی. وقالوا الحمد لله، او وی به دوی شکر د الله دی، الذي اذهب عنا الحزن، هغه ذات چې بویتو زمونږ نه یا بوی تلل زمونږ نه ټول غمونه، ټول غمونه یې زمونږ نه ختم کړو، ټول د کمال صفات هغه الله لره دي. ان ربنا لغفور شکور، یقینا رب زمونږ خامخا بخونکی قبلونکی د عمل دی. وختي ماسپښین ما تاسو ته د شکور معنی ووایي چې الله رب العزت قدر کوي د بنده د عمل. لږ عمل به خو د الله په نیز هغه ډېر درونی هغه ډېر قدرمن، نو ځکه قدر د هغه الله کوي چې هغه قدر ستاسو د عباداتو کوي. الذي احلنا دار المقامه، هغه ذات دی چې راکوزي کړو موږ کور د اوسېدو ته، من فضله، د مهرباني خپلې نه. الله ربانې مهربانه شو نو دې کور کې راله ځای راکړو چې همیشه د اوسېدو دی. لا یمسنا فیها نصب، نه به رسېږي موږ ته به دې کې هېڅ تکلیف، ولا یمسنا فیها لغوب، او نه به رسېږي موږ ته په دې کې ستړیوالی. والذین کفروا لهم نار جهنم، او هغه کسان چې کفر یې کړی دی هغوی لره اور د جهنم دی. لا یقضى علیهم، فیصله به نه کېږي په هغوی باندې، فیموتو، بس چې مړه شي. ولا یخفف عنهم من عذابها، او نه به شي سپکېدی د هغوی نه عذاب د هغې. دا په مقابله د مؤمنانو کې هغه څوک دي چې کفر یې کړی دی نو دوی دپاره اور دی. بیا فیصله الله په دوی داسې نه کوي چې مړه شي، یعنې جهنمیان په دوی باندې مرګ نه راځي، نو دوی د مرګ او د ژوند په منځ کې دي. نه هغه ژوند داسې فایدهمند ژوند دی چې سړی وایي چې یاره ژوند تیروي، او نه هغه نه ول هغه مرګ داسې راځي چې دوی بلکل ختم شي. هغه مرګ که راځي نو هغه هم پوره مرګ نه دی، او که هغه ژوند دی نو هغه هم پوره ژوند نه دی. الله دې موږ ساتي. كذلك نجزي كل كفور، دغه شان بدله ورکوو موږ هر ناشکره ته. وهم يصطرخون فيها، او دوی به چغې وایي په دغه اور کې یا فریادونه به کوي. ربنا ای ربه زموږ، اخرجنا راوباسه موږ، نعمل صالحا، عمل به کوو نیک، غیر الذي كنا نعمل، غیر د هغې نه چې موږ به کول. که دې برله دې موږ واپس ولیږلو نو یا الله موږ به نیک عمل کوو، هغه اعمالو ته به نه واپس کېږو، او هغه طریقې ته چې کومه زموږ پخوانۍ وه. جواب د الله د طرف نه، اولم نعمرکم،
ای عمر نو درکړی موږ تاسو ته ما یتذکر فیه من تذکر دومره چې نصیحت اخیستی شو په هغې کې هغه چا چې نصیحت یې اخیستی دی وجاءکم النذیر او درغلی و تاسو ته یره درکوونکی فذوقوا فما للظالمین من نصیر بس وسکی نو نشتی ظالمانو لره هیڅ مددگار عجیبه جواب دی الله ورته وایي تاسو چې اوس چغې وایي چې موږ واپس کوي که نه نو علما تاسو له دومره عمر نه و درکړی چې په هغې کې نصیحت قبلولی شو چا نصیحت پکې قبلولی شوې چا چې نصیحت اخیستو اراده وه اوس هم پوه نه شو تاسو له ما دومره عمر درکړی و که ستاسو پکې د نصیحت د قبلولو اراده وې نو نصیحت هم قبلولی شو په هم عمل کولی شو ما یتذکر فیه من تذکر معنی دا ده وجاءکم النذیر درغلی و تاسو ته یره درکوونکی حجت هم قایم حدیث ته ابو هریره رضی الله عنه په صحیح بخاري کې شتي امام احمد هم راوړی دی په مسند کې اعذر الله الى امرئ اخر اجله حتى بلغه 60 سنه الله رب العزت هغه انسان له عذر او بانه ختمه کړې ده چې دلې نیټه دومره اوږده کړې ده د عمر چې د شپېتو کالو ته رسېدلی نو شپېتو کالو ته چې څوک ورسېدو د عذر او بانه ختمه شو بل حدیث کې راځي امام احمد راوړی دی من اتت علیه 60 سنه په چا باندې چې شپېته کاله عمر راغی دی تیر کو فقد اعذر الله الیه فی العمر نو د عمر په مسله کې الله د عذرونه او بانې ختمې کړې او نو ته سوچ وکړه چې شپېتو کالو کې پوه نه شو نو څه ورسره وکړو څومره عمر پکار دی پوهېدو دپاره شپېتو کې دی پوه نه شو او په یو څو کاله کې به دنیا پوه په پیسو ګټلو پوه په شهوت پوره کولو پوه شپېتو کالو کې دی لا پوه نه شو په دې او یو قول دا دی چې وجاءکم النذیر او درغلی او تاسو ته یره درکوونکي د دې نه مراد هغه سپینوالی دی چې په ویښتو کې لګي اولم نعمرکم حتی شبتم معنی دا ما تاسو له دومره عمر نه و درکړی چې تاسو پکې بوډاګان شوي وئ په ویښتو کې م سپین لګېدلي که چا نصیحت قبلولی نو قبلولی شو نو دې ویښتو کې دا سپین نه دي دا څه دی دا الله طرف نه یره درکوونکی که ډېر هم پټ راپټ کي که نه په هغه تاله دا یره درکوي چې نور بس په دې کې بل قول دا دی چې 40 کالو ته سړی ورسي بس دی نو 40 کال 40 کالو پورې 40 کالو نه مخکې سړی داسې وي چې بیا هم د ځوانۍ عمر نو دومره یو خبرې ته سوچ نه وي هغه سنجیدګي پکې نه کومه چې 40 نه باید اکثر وایم اکثر مطلب دا دی چې کیدی شي یو سړی د 40 نه مخکې سنجیده وي 10 کالو عمر کې 15 کالو ځوان به او ته به وایي چې دې چې ته د 50 کالو مشر دی داسې دروند سنجیده د کېږي داسې او کله داسې هم کېږي چې 40 نه اوړېدلی او هغه ماشوم وي 40 نه اوړېدلی او هغه ماشوم وي دا فایده ده کې دا عمر چې که دا 2 قسمه یو د انسان د طبیعي ظاهري عمر یو د د عقل عمري نو کله د بعضو په طبیعي عمر کې او د عقل او ذهني عمر کې فرق یو نیم به خپل د بدن عمر به 10 کاله ذهني عمر د 15 کاله نو 10 کالو ځوان او ته به چې د 15 کاله عمر تیر کړی دومره تجربه دومره سنجیده نو ذهن هغه عمر تی
او د عقل هغه عمر یې مخکې روان دی او بعض هغه دي چې طبي عمر یې 80 کاله دی او ذهني عمر یې 30 کاله دی لا اوس ته به وایي چې کچتنکی هلک دی د هغه خبرو ته چې وګورې د هغه سټایلونو ته چې وګورې د هغه چیړ چاړ ته چې وګورې د هلکانو سره او ګپ شپ ته نو 40 کالو په عمر کې بیا سړی سنجیده شي بس دې نه اخوا بیا سړی وایي چې یاره نور بس نور هغه نور په ډوبېدو دی نو نور 40 کاله ته چې ورسېدې که نه نو بس اوس دا ټیم دی د مازدیګر نه د نور ډوبېدو ورځ چې راوخېږي که نه نو اوږد ټیم کم یو دی دا چې نور د اسمان دې منځ ته رسي سهار نه ماسپښینه پورې که نور د اسمان منځ ته رسي که دا پکې ټول اوږد دی بیا دویمه مرحله ځکه چې نور د زوال نه بعد د مازدیګر دې ټیم ته راشي چې د هر شي سوری د هغې دوچنده شي ټول نه لنډ ټیم د مازدیګر او د ماښام په منځ کې 40 نه بعد هغه بیا دقه ټیم دی د نور په کته را روان ناڅاپه هغه نور ډوب شي الله دې زموږ په حال رحم وکړي نو له دوی سره څه عذر پاتې شو نشته عذر ان الله عالم غیب السماوات والارض یقینا الله پوه دی په پټو خبرو د اسمانونو او د ځمکې انه علیم بذات الصدور یقینا هغه پوه دی په هغه خبرو چې په سینو کې دي هو الذي جعلكم خلائف في الارض خاص الله هغه ذات دی چې ګرځولی یې تاسو خلیفګان په ځمکه کې خلائف په یو بل پسې اوسېدونکي په ځمکه کې داسې ترجمه هم کولی شي داسې هم ویلی شي د یو بل نائبان په ځمکه کې او خلائف هغه چا ته وایي چې څه لاړ شي نو نور راشي په یو بل پسې لکه انسانان چې الله وایي تاسو په دې ځمکه کې په یو بل پسې راتلونکي فمن كفر فعليه كفره نو چا چې کفر وکړو په هغه به یي کفر د هغه څنګه په هغه به یي سزا وبال ولا يزيد الكافرين كفرهم او نه زیاتوي کافرانو لره کفر د هغوی عند ربهم په نزد د رب د هغوی الا مقتا مګر غوسه څومره چې دوی په دې کفر کې ننوځي د الله غضب ورته زیاتیږي ولا يزيد الكافرين كفرهم الا خسارا او نه زیاتوي کافرانو لره کفر د هغوی مګر تاوان اسیم تاوانیان دي خو چې څومره دې کفر کې ورننوځي هغه تاوان هغه ډېري داسې نه دی چې د ټولې دنیا کافران دا یو شان د جهنم حقدار دي نه ټول مشرکان نه ټول هغه ګناهګار چې په مسلمانانو کې دي د چا نافرماني لږه ده د چا ډېره قل ارأیتم اوایا خبر راکئ ماته شرکاءکم وبارد معبودانو ستاسو کې الذین تدعون من دون الله اگه چی را بلی تاسو سوا د الله نه بیا خبره دوی ته راواپس شو د الله عظمت بیان شو کنه چې الله په غیبو پوهېږي د 38 آیت کې چې دی الله په غیبو پوهېږي الله د سینو په خبرو پوهېږي نو اوس وایي چې تاسو موږ ته د دغه معبودانو باره کې هم څه ووایي که نه تاسو ورته پراته یو د الله نه علاوه بندګي کوئ اروني ماذا خلقوا من الارض راوښایئ ماته څه پیدا کړي دي دوی د ځمکې نه ام لهم شرک فی السماوات ایشتی دوی لره برخه په اسمانونو کې ام آتیناهم کتابا ایا ورکړی دی موږ دوی ته کتاب
فهم على بينة من، نو دوی بخکار دلیل دی د دغه کتاب نه. د دې ټولو جواب دا دی چې نه، خیال هم دی که نه، خبر را کوي ما ته هغوی څه پیدا کړي دي؟ جواب نه. اسمان کې څه برخه شته؟ نه. یو کتاب ول الله ورکړی دی چې دوی په ښکاره دلیل دي؟ الله خو یو کتاب نه دی ورکړی چې به یې کې دا راغلي چې او د بوتانو بندګي کوئ، د قبرونو کوئ، د ونو د ګټو کوئ، کیجو دی ښیي که نه. بل ان یعد الظالمون بعضهم بعضا، بلکې لوز نه کوي ظالمان بعض د بعضو سره الا غرورا، مگر دوکه. یو بل یې دوکه کړي دي، یو بل حقیقت نشتی، او دا ظالمان لګیا دي یو بل لره دوکې ورکوي. یو بل لره سړی څنګه دوکه ورکوي؟ بارک الله فیک. یو جواب یې دا دی ته وکړه، ته دا کار وکړه، ستا ذمهواري به زه وایم، لکه نږدې مو سره دې صاحبتونه تېر شو، او ته دا کار وکړه او پلانې به زمونږ سفارش کوي د قیامت په ورځ، هغه به پلانې به موږ د جهنم نه بچ کوي، او پلانې به دا کوي، او پلانې به دا کوي. یو بل ته لګیا دي دروغ وایي. بل ان یعد الظالمون، بل ان یعد الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا. یو بل ته چې دی د دروغو قصې کوي او د دروغو لوزونه. د دوی د دې باطلو معبودانو په مقابله کې د الله شان واوره. ان الله یمسک السماوات والارض، یقینا الله راټینګ ساتي اسمانونه او ځمکه، ان تزولا د دې نه چې زایله شي دواړه. دا ځمکه او اسمانونه چا راټینګ کړي دي؟ الله راټینګ کړي. ولئن زالتا، او که چېرته زایله شي دواړه، ان امسکهما من احد من بعدی، نشي را بندولی دی لره هیڅوک وروستو د الله نه. انه کان حلیما غفورا، یقینا الله دی صبرناک بخونکی. که الله یې پرېږده او زایله کړي نو داسې څوک شته چې به یې راټینګ کړي؟ او کله ناکله وقتي تورې رب العزت وخوځوي، زلزله پرې راشي، نو بیا دغه ځای کې د دنیا داسې څه طاقت شته چې هغه دا زلزله ودروي؟ نشي ودرولی. نو سوچ وکړه چې الله د اسمانونه راولېږي او دا ځمکه پرېږدي دقه شان، او دا خوځي او خوځي او راټینګوي یې نه، څوک دی چې دا به راټینګي؟ نو چې هېڅوک نشته، نو بیا دلیل دی په دې خبره چې د الله سره شریک هم څوک نشته. ځکه که چېرته یقیني د الله سره شریک وی که نه، نو هغه به هم دا کارونه کولی شوې. که چې هلته د الله سره یې برخه ده که نه، نو بیا به تپوس کېدی چې د الله نه علاوه څوک کولی شي؟ هغوی به جواب کولی چې هغه پلانې کولی شي، ځکه چې د هغه د الله سره برخه ده. خو جواب دلته نه دی چې الله نه علاوه هېڅوک نشي کولی. نو چې هېڅوک یې نشي کولی، د الله سره د چا برخه نشته. بله خبره، د مکې د مشرکانو به ملاقاتونه کول د یهودو سره، او د اهل کتابو سره به خصوصا د دوی ملاقاتونه د سفر په دوران کې کېدو. د دوی مشهور 2 سفرې یادې ته که نه؟ یو شام ته او بل یمن ته، رحلة الشتاء والصيف. په جمي کې به دوی تلو یمن ته، په ګرمۍ کې به تلو شام ته. نو دغه دوران کې به دوی د اهل کتابو سره ملاقاتونه کېدو. مدینې ته به هم تلو تجارت له، هلته هم اهل کتاب. نو دوی به د ارمان کوو، وی که الله موږ ته هم کتاب را لېږلی، موږ به د دوی نه هم زیات هدایت والا وي. دا خبرې به یې کولې، او کله به یې داسې وي چې موږ به هم منلی وی، او چې دا پیغمبر په دې عربو کې وی که نه، ویره ارمان که الله کتاب را لېږلی وی، د یهودیانو به څه علمي، د نصاراو به څه عملي، عمل او علم خو به زمونږ وي. دا چې کله وخت نه راغلی که نه، نو قیسې کول اسان کار دی.
مسلمانانو کې هم دي چې دي که نه لکه یو عالم یو هغه درس کوي سړی ورته ناستي او ډېره مزه کوي چې وایې چې وایي بیا به ده باندې ختمې نه شي سړي سره مالي که نه ښه ډېر په بېغمه داسې به ځان کې ته به چې پته نه شي دا د سخي زوی د حاتم طای نه خو دی 2 قدمه ورخوا دی داسې یو ګریبانانو باندې داسې وشیندې که نه او داسې یو نقشه به جوړه کړي سبا له ورسره 2 روپۍ راشي نو بیا دومره پر یادونه سړی وي چې الله ما سره دې جیب کې ماتې وی چې ما وله ورکړی دا زما نه زیات غریب دی نو قصې کول اسان کار دی خو عمل کول دا ګران کار دی که یوازې په قصو باندې کېدی خو مزې به وي سهار نه ماښام پورې به موږ د اوږدې اوږدې قصې کولې چې الله موږ له اجر راکړي خو په قصو کار نه کېږي رب عمل غواړي عمل پکار دی الله دې موږ له د عمل توفیق راکړي وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ او دوی قسمونه خوري په الله باندې مضبوط قسمونه د دوی لئن جاءهم نذیر که چېرته راغی دوی ته یره ورکوونکې لیکونن اهدا من احدى الامم خامخا کېږي به ډېر هدایت والا د هر یو د امتونو نه یا د هر یو امت نه فلما جاءهم نذیر نو هر کله چې راغی دوی ته یره ورکوونکې ما زادهم الا نفورا ډېر نه کړو هغه دوی لره مګر نفرت هغه دوی شرمانونه کول هغه الله څه کړو پوره کړو راغی پیغمبر الله وایي چې پیغمبر راغی چې د دوی ورسره نفرت ډېر شو حق یې مخکې هم بدي شو خو چې یره ورکوونکی راغی جو خیر حق والعیاذ بالله هغه بدي شو ولي استکبارا فی الارض د وجې د لویي کولو نه په ځمکه کې ومکر السیء او د وجې د چل والبد نه یو خو دوی په ځمکه کې لویي کړې ده د دې د لاسه دوی بد چل جوړ کړی دی د حق خلاف او د حق پرستو خلاف نو داسې خلکو له الله توفیق نه ورکوي چې دوی ایمان راوړي ولا يحيق المكر السيء الا باهله او نه راګیری چل بد مگر لایق خپل پوه شوې نه راګیری چل بد مگر لایق خپل یعنی یو سړی دی چل ول کوي بد چلی شروع کړی دی د اسلام خلاف د مؤمنانو خلاف نو دا بد چلونه چې دی کم کوي او دا مکر چې جوړ کړی دی او دا جالي چې خور کړی دی په دې جال کې به هم دی راګیرېږي الا باهله حقدار دی دی چې دی پکې راګیر شي فهل ينظرون الا سنة الاولین نو انتظار نه کوي دوی مگر د طریقې د پوخانو طریقه د پوخانو سره الله په عذاب راوستی و فلن تجد لسنة الله تبدیلا نو هیڅ چېرې وبه نه مومي دپاره د طریقې د الله بدلېدل ولن تجد لسنة الله تحویلا او هیڅ چېرې وبه نه مومي او هیڅ چېرې وبه نه مومي د طریقې د الله دپاره وړېدل د الله طریقه نه بدلېږي کومه چې د هغه طریقه د هغه ده نه دا طریقه بدلېږي نه اوړي نو طریقه د هغه د مجرمانو سره پوخانه را روانه ده هغه طریقه مؤمنانو سره هم هغه طریقه ده سورت په آخره کې الله ټولو دغه خلکو له دعوت ورکوي چې راشئ سوچ وکئ فکر وکئ سبا له به ګوره بیا فریادونه کوئ منتونه او زاریانې به کوئ لکه نږدې چې اوس تېر شو د جهنمیانو مبارک اولم یسیروا فی الارض آیا نه ګرځي دوی په ځمکه کې فینظروا بس چې وګوري کیف کان عاقبة الذین من قبلهم چې څنګه شو انجام د هغه کسانو چې مخکې وو د دوی نه وکانوا اشد منهم قوه او هغوی ډېر سخت د دوی نه په طاقت کې
دا پوخانو زور سو هغه ډېر. وما كان الله ليعجزه او ندی الله چې عجز کي هغه لره من شيء څه شی في السماوات په اسمانونو کې ولا في الارض او نه په ځمکه کې انه كان عليما قديرا یقینا هغه دی پوهه قدرت لرونکی. پوخانی د دوی نه زیات طاقتور هغه طاقتور الله تبا کړي دي د دوی له پکار چې دین عبرت وای بله هغه طاقتور په الله باندې نه دي زورور شي نو ولې دوی به په الله زورور شي ځکه الله وایي چې ځمکه او اسمانونه کې څه شی نشتي چې هغه دې الله لره عاجزه کړي او په الله دې زورور شي. او د سوچ خبره ده او څنګه به په الله زورور شي او څه چې دي هغه ټول د الله مخلوق دی هغه ټول الله ته محتاج دی نو چې الله ته محتاج دی نو په هغه به زورور څنګه شي. د الله دې مهرباني ته وګوره ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا او کچرته رانیوی الله خلق په سبب د عملونو د هغوی ما ترك على ظهرها نو نه به یې پرېښودې په شا د ځمکه من دابه هېڅ زنده سرې ولكن يؤخرهم مگر وروستو کوي دوی لره الى اجل مسمى تر یوې نیټې مقررې پورې. د الله مهرباني ته وګوره الله وایي که ما دا خلک رانیوی که نه په هغه ټیم په هغه وخت نو په دې ځمکه به زنده سری نه وی پاتې شوی دا به زنده سري ته وایي دې کې هر هغه څوک راغی چې په ځمکه ګرځي ژوندی دی د سا خاوند هغه پکې راغی هېڅوک به نه وی پاتې شي ټول به ختم او نور چاته سوچ نه کوو ما ته ځان ته سوچ وکړې زه به ځان ته وکړم که الله په هغه ټیم په ګناه رانیوی منګه څه مو خیال دی ځان ته به سوچو او یا تاسو داسې نه خفه شئ چېرې زموږ نه خو ګناهونه نه کېږي زه به خپله خبره وکړم که زه ځان ته سوچ وکړم او سهار ماښام ته نو دا خالص د الله رحم دی چې د دې باوجود ومنګوي او دا الله مهرباني ده چې موقع راکوي او دا رمضان هم په هغه موقعو کې یو موقع ده دا رمضان په هغه موقعو کې یو موقع ده او زه تاسو ته دا نصیحت د زړه نه کوم دا نصیحت زه تاسو ته د زړه نه کوم چې د دې موقع نه فایده والئ او دا ستاسو دا میلمه نه دی دی ډېره تادي کوي ګورئ دی هغه میلمنو کې دی چې بلکل وخت نه تېروي ځي واپس لس ورځې تېرې شوې لسمه روژه ده درېیمه برخه او لکه رسول وسلم چې حدیث کې ویلي الثلث والثلث کثیر درېیمه برخه او درېیم هم ډېره برخه ده لویه برخه لاړه تېره شو لویه برخه مبارکي ورکوو هغه چاته د خوشحالۍ زیري ورکوو چې د لس ورځې داسې تېرې کړي لکه څنګه چې الله غواړي او ورته وایو چې مخکې نور کوشش کوه لاسنیوه په کار د هغه چاته چې د لسو ورځو کې څه نه دي کړي نو بیا هم لږ بیدار شه سا دې لا کته به راکېږي څه موقع شتي دا رمضان دا هم په دغه موقعو کې یو موقع ده الله وایي که دا بنده راواپس شي نن هغه موقع شتي زموږ سره او روانه حدیث روانه ده زما دا وخت یاد که نن او سبا به زه تا ته وایم چې زموږ تفسیر ختم دی او روژه لاړه ختمه شوه بیا به دا بعض وایي چې موږ دې درس کې ناست وو څومره خوند به یې کوی چې ناست وو نن موقع شته چې ما دا عبادت کړی ما د الله په لار کې مال لګولی ما تهجد کړی ما تراویح کړی نن موقع شته نو په هغه موقعو کې یو موقع دا ده دا ضایع نه کوي لس یقیني تېرې شوي دي او دا راته ووایم
په موږ کې نه چې کوم ناست دي که نه په دوی کې به هغه خوشبخته وي چې په دغه لسو ورځو کې چې کوم کسان د اور نه ازاد شوي دي د نوم پکې راغلی دي او په موږ کې هغه هم دي چې د لسو شپو خبره نه کوو په موږ کې هغه هم دي چې عمر یې 40 کاله دی 30 دی 50 دی او په ده باندې 40 روجې تېرې شوي دي زه د لسو ورځو خبره نه کوم 40 رمضانه 10 رمضانه 10 رمضانه 10 رمضانه او لا د اوسه پورې دغه لیست کې نوم نه دی راغلی نو دا یو نصیحت په دې موقع باندې الله دې خلکو سره رحم کړی دی چې دوی لیټ کړي دي یوې نیټې ته فاذا جاء اجلهم نو کله چې راشي نیټه د دوی فإن الله یقینا الله كان بعباده بصيرا دې په بندګانو خپلو لیدونکې چې نیټه راغله نو بیا الله د هر چا نه خبر دی بیا به ورسره څه کوي حساب به کوي سورة یاسین سورة یاسین مکی سورت تے او پدی کی 15 رکوګانی دي 15 پدی کی رکوګانی دي او 3 آیتونه دي مصحف کی چې د سورتونو کم ترتیب دی په هغه اعتبار سره د 36 نمبر سورت دی شپږ دېرشم نازلېدو په اعتبار سره 140م سورت دی نازلېدو په اعتبار سره 140م سورت دی د دې نوم دی یاسین ابتدای په دې سره شوی د دې نور نومونه ذکر کېږي لکه یو سورت حبیب النجار دغه اکس نوم دی هغه چې رامنډې والي په انبیاو پسې دې ته سورت المعمه هم ویل کېږي المعمه هغه سورت چې څوک یې لولي نو لوستونکی د دې ډوبېږي په خیر د دنیا او د آخرت کې او دې ته سورت القاضیه هم ویل کېږي وایي څوک چې دا سورت لولي هر حاجت یې پوره کېږي او دا نومونه اجتهادي دي په دلیل نشته دې ته ویل کېږي بل نوم یې دی قلب القرآن بعضو سلف ورته د قرآن زړه قرآن زړه د سورت یاسین په باره کې ډېر آثار او فضایل راغلي دي او هغه اکثر د ځان نه جوړ کړی شوي دي او دروغ دي زمونږ په دې بر صغیر کې بر صغیر مطلب دی انډیا کې پاکستان افغانستان او بنگلادیش دې طرفونو ته د دې صورت ډېر خلک فضایل بیانوي او هغه اکثر یا دروغ دي او یې سند نشتی سند کمزوری دی د سورت یاسین په فضیلت کې یو صحیح حدیث نشتی صرف یو حدیث ته چې بعض علماء حسن کوي هغه دا چې کله رسول صلی الله علیه وسلم د چا زنکدني نو په خوا کې ورته سورت یاسین لولئ صرف دغه یو حدیث دی او قرآن ټول د الله کلام دی وګوره چې کله بیا ته رالګي که نه او بعض کلام د بعض نه غوره کې نو بیا به موږ ته ټوس دلیل ښیي مضبوط داسې ګپ خو نه دی د الله خبرې خو ټولې اوچتې دي خو چې په دې اوچتو کې ته بعضې اوچتې په بعضو باندې نو بیا دا وړه خبره خو نه ته موږ ته بیا دلیل ښیي او دلیل په دې نشته دا شان زموږ په ملکونو کې د سورت یاسین ختمونه کوي په هر مبین ټکي باندې ختم دی او سړی ورته حیران شي اکثر دا بوډیګانې ووي ما جو لس ختمه وکړو زه اول په دې قصه نه وم پوه چې دا ختم داسې کېږي هلته که نه نو دې بعضو نو ما واورېدو ما لس ختمه وکړو چې ما 20 ختمه وکړو څلور لکه دا په دې لږ وروستو کې دا ختمونه څنګه کوي دوی دا ختم به یادوو
په سورت یاسین دا ختمول. دغه شان چې څوک مړ شي سحر له خلک ځي خصوصا دا زنانه او په قبر ولا سورت یاسین دا ټول بې دلیله کارونه. بعضو تی لا تعویز جوړ کړی. دا ما یو کس لیدلی و هغه جیب کې ورسره قرآن پروت دومره کیدای شي دا ملا ما د ګوتې را سره ګټي دې نه به م لږ وړي کړو لکه ما داسې دي وایي دا صورت یاسین دی اما ماشاءالله وی دومره ما یې وی ماشاءالله شوق د ورسره ډېر دی وایي نه ویل مطلب دې کې د ویلو څه دي دا ویله کي ښه نو بیا په دې ته څه کې نو دا ماله چیرې نه چې راتلم سعودي ته نو دا بوی را کړی و تعویز په توګه دا به ځان سره ساتي. دا ټول بې دلیله کارونه دي. ټول هغه کارونه دي چې ما انزل الله بها من سلطان. الله په دې څه دلیل نه دی رالېږلی. موضوع د دې صورت چې سوچ پکې وکړي که نه نو په دې کې د قیامت باز شوی دی چې د الله رب العزت سره ملاقات دا یقیني دی. او په دې صورت کې د رسول صلی الله علیه وسلم حقانیت بیان شوی. دو خبرې په دې کې اهمې او غټې دي. یو دا چې دا پیغمبر رښتینی د الله پیغمبر دی دې کې شک نشته. یو دا چې د پیغمبر رښتینی د الله پیغمبر دی او دې کې شک نشته. او دویمه دا چې قیامت یقیني راتلو والی دی او د انسانان به بیا راپاسي ودرېږي به الله ته. او مکي صورت دی نو مکي صورت موضوعات تاسو ته معلوم دي. بسم الله الرحمن الرحیم یاسین الله علم دی د دې په معنی باندې. بعض وی د دې دا مطلب دی چې ای سړیا یا ای انسانا او بعضو له دا ویلي دا د پیغمبر نوم دی او په دې څه دلیل نشته. والقرآن الحکیم او قسم دی په قرآن باندې چې د حکمتونو نه ډک دی. الله قسم خوري په خپلو خبرو باندې او الله لره جایز دی خالق دی چې قسم خوري په هر څه په ځان په خپلو خبرو په مخلوق قسم خوري او مخلوق به قسم نه خوري مګر د الله په نوم باندې. دا قسم الله ولې وخوړو؟ قسم خو د څه خبرې دپاره خلک خوري که انک لمن المرسلین یقینا ته خامخا درالېږلی شو رسولانو نه. قسم می دی په قرآن باندې چې ته د الله د طرف نه لېږلی شوی. دا مطلب على صراط مستقیم پلارنی غی. ما وی که دې صورت کې د پیغمبر حقانیت او دغه دفاع نه شوی. یو دا چې یقیني ته د الله پیغمبر یې نو چې د الله پیغمبر شو نو بیا دې کې شک نشتی ته یقیني بنې هغه لار روان. تنزیل العزیز الرحیم نازل ول د زورور ذات رحم کوونکي. دلته یو خبره پکې پټه ده ځکه زه بار بار وایم لفظي ترجمه باندې یوازې سړی نه پوهېږي. تنزیل العزیز الرحیم دې نه مخکې یو خبره پکې پټه ده هغه ده چې نازل شوی دی دا کتاب په تا باندې تنزیل العزیز الرحیم په نازلولو د زورور ذات رحم کوونکي. دا کتاب په تا نازل شوی دی نازلول د چا دي؟ العزیز الرحیم. دا هغه ذات د طرف نه چې هغه زورور دی هغه مهربانه دی. لتنذر قوما د دې دپاره چې ته ویرې هغه قوم ما انذر آباؤهم چې نه دي یرولی شي پلاران د هغوی فهم غافلون نو هغوی ناخبره دي. لقد حق القول على أكثرهم یقینا
ثابت شوی دی حجت په ډېرو د دوی باندې فهم لا یؤمنون نو دوی ایمان نه راوړي یو مطلب دا دی چې حجت په دوی باندې ثابت دی بس حجت قائم دی ولی قرآن راغی پیغمبر راغی او بیا د دوی په ژبه کې راغی بیا په دوی کې راغی د دې نه خو نور څه پاتې شو هېڅ نه دي پاتې او چا دا ویلي چې لقد حق القول معنه دا ده چې یقینا ثابته شوې د فیصله د عذاب د دوی په اکثرو باندې ولې به ثابته شوې ده ځکه چې هغوی دغه نږدې ذکر شوی پیغمبر او قرآن نه دی منلی اوس الله رب العزت موانع ذکر کوي دوی ایمان ولې نه قبلوي خو د دې به څه موانع یي که نه څه خبره ده چې د هغې د لاسه دوی ایمان نه قبلوي نو دا موانع ګوره دوه قسمه فایده یاده کړي هغه دیوال موانع مطلب مانع هغه دیوال هغه شی چې تا منع کوي د دیندارۍ نه د ایمان نه د اسلام نه د دوه قسمه کله یې سړی محسوسوي کله یې نه محسوسوي که دې محسوسوه او مخامخ ترې لیدو چې وګوره د پلانې ما منع کوي وګوره دغه شی ما منع کوي نو دې ته هغه مانع دی چې حسي دی ته محسوسوي بعض هغه دي چې موږ یې محسوسوو نه لکه دا اوس وګوره انا جعلنا في اعناقهم یقینا من ګرځولي دي په سټونو د دوی کې اغلالا توقنا فهي الى الاذقان نو هغه د زنو پورې دي فهم مقمحون نو د دوی سرونه اوچت کړی شوي دي الله رب العزت دوی ته توقونه اچولي دي غاړې ته او توق چې کله غاړې ته واچوي دې کې لاسونه هم بندېږي ځکه تذکره ونه شو د هغې تذکره هغه نه شو چې سټ ته واچولی شو پوره دا لاسونه هم راتاوي نو د هغې د لاسه دوی له سټونه بره پاتې شي راکوزولی یې نه شي د توق پکې پروت دا اوس مانع دی د دې څه مطلب د مفسرینو په دې کې اقوال دي یو قول دا دی او دا مشهور قول دی چې الله رب العزت د دې کافر دی چې نه مني دین د ده د حال تشبیه ورکړه د هغه چا سره چې د هغه په لاسونو کې او په مرو کې توق نو چې لاسونه دې وله تړلي دي مرۍ ته دې وله توق اچولی زنځیرونه دې اچولي دی خوځېدی شي نو دا کافران الله دقه شان بند کړي دي د ایمان د راوړو او بند کړي ولې دي الله ورسره ظلم نه دی کړی دا دوی د ضد او د عناد د لاس دویم قول دا دی چې نه دا الله د قیامت باس کوي چې دا کوم خلک چې ایمان نه راوړي او زدیان دي د قیامت په ورځ به الله رب العزت دوی له دا قسمه عذاب ورکوي وجعلنا من بین ایدیهم سدا او ګرځولی دی موږ مخکې د دوی نه دیوال ومن خلفهم سدا او وروستو د دوی نه دیوال فاغشیناهم نو پټ کړي دي موږ دوی یا ړانده کړي دي موږ دوی فهم لا یبصرون نو دوی نه ویني الله رب العزت دا زدیان د حق نه داسې بند کړي دي لکه دوی ته چې مخکې هم دیوال شوی دی شاتم دیوال دی او دوی ړانده دي حق نه ویني اوس سوچ کوو چې یو سړي ته مخکې هم دیوال وي شاته ورته هم دیوال دی او دی ړوند دی نو دی به لار پیدا کړي نشي پیدا کولی الله دې داسې حالاتو نه موږ ساتي او دا راته ووایم ګوره زما دا خبره په زړه ولیکئ لوی عذاب د الله د طرف نه دا دی لوی عذاب چې تا ته د دینداري توفیق نه میلاویږي لوی عذاب دا دی که چېرته تا ته د دینداري طاقت او توفیق نه میلاویږي که نه د مونځ او د عباداتو او د الله د راضي کولو ډېره د یېرې خبره ده او که الله طاقت درکړی نو شکر د الله ادا کو کوشش وکړه چې الله نور طاقت درکړي وسواء علیهم او برابر ده په دوی باندې اانذرتهم که ته یېرې دوی ام لم تنذرهم یا ونه یېرې دوی
لا يؤمنون دوی ایمان نروړي. دا دغه ضد او عناد د لاسه خیال هم دی که ما تاسو ته وایي چې الله دوی سره ظلم نه دی کړی، دوی ځان سره په خپله ظلم کړی دی. د یره ورکولو نه چې څوک فایده اخلي هغه دا دي انما تنذر یقینا یره ورکې ته. یره خو پیغمبر ټول له ورکول، پیغمبر ټول له ورکول، خو دلته مطلب دی یقینا ته یره ورکې فایده منه چې فایده ترې اخیستی کېږي. چاته؟ من اتبع الذکر، هغه چاته چې روانیږي په نصیحت پسې. وخشي الرحمن بالغیب، او یریږي د رحمان نه په غیبو سره. په غیبو سره څه مطلب دی؟ په نه لیدو سره. رحمان یې لیدلی نه دی او یریږي چې الله اکبر. خو که موږ نه دی لیدلی موږ خو ویني که نه، اوس زموږ دا ځای ویني، زموږ دا خبرې موري، زموږ دا وچې وچې شونډې ویني، او زموږ دا خوځېده را خوځېده دې د لاسې چې سړی ستړی شي دا ویني. الله دې د دې د برکته په موږ باندې رحمتونه راوبري. الله دې موږ د جهنم د اور نه آزاد کړي. الله دې زموږ مور پلار د جهنم د اور نه آزاد کړي. الله رب العزت دې زموږ خپلوان، زموږ مشران کشران د اور نه آزاد کړي. د الله سروجي تېرې شوې دې کې که زموږ نه څه کمې کوتاهۍ شوې الله دې موږ ته وبخي. راتلونکي دې راتلونکو روجو کې او په دې ورځو کې دې الله موږ له مزید طاقت او توفیق راکړي چې هغه راځي. او الله دې زموږ دا ناسته دلته قبوله کړي. څنګه چې الله موږ په دې مجلس کې جمع کړي وو دغه شان دې الله موږ په جنتونو کې یو ځای کړي. ډېر خواږه مجالس دي، ډېر خواږه. زه ملګرو ته په دې خبره کولو ستړی شوم، کوم چې خاص مجالس یې په هغې کې او هر کال یې ورته کوم. زم زموږ دا روجي الحمدلله بل شی، یعنې یو سړی ټوله روجه، هغه روجه مطلب هغه ورځ چې انسان پکې روجې نیولي، هغه سړی په دې کې تېره کړي چې د الله د کتاب سره یې اوري یې بیانوي. څومره اوچت نعمت دی. نه الحمدلله کنځله کوو، نه د چا سره جګړې کوو، نه په بازارونو کې پالتو ګرځو، نه غیبتونه کوو، نه ټیک ټاکې او یوټیوب او فلمونه او سندرې او ډرامې ګورو، نه پکې هسې خوبونو ته پر کار ومل، بعض نور څه نه کوي خوب ته کار ومل. او الحمدلله الحمدلله دا زه د الله نعمت رایادوم زموږ د ټولو دپاره دی. دا نه چې تکبر کوو موږ او مونځ پکې هم نه قضا کوو او مونځ هم د جمعې سره کوو. نو د دې نه اوچتې روجې په دې زمانه کې څه ووایم؟ الله دې زموږ نه دا مجالس قبول کړي. فبشره بمغفره، نو زیری ورکړه ده ته په بخښنې سره، واجر کریم او اجر لوی سره. انا نحن نحيي الموتى، یقینا موږ ژوندي کوو مړي. دې خبرې ته ضرورت ولې راغی؟ نږدې باسو شو د کافرانو چې دوی ایمان نه راوړي، زړونه یې څه دي؟ ژوندي دي مړي دي. رب العزت دلته وایي زه مړي ژوندي کوم او زه دغه زړونه هم ژوندي کولی شم، دا کوم چې مړه دي خو که راواپس شي ماته. انا نحن نحيي الموتى، یقینا موږ ژوندي کوو مړي. بل د دې ځای نه اوس هغه مسله به هم بیانوي چې آخرت یقیني ده او دا خلک به بیا راباسي. ونکتب ما قدموا، او لیکو هغه عملونه چې مخکې لیږلي دي دوی، وآثارهم او رستو عملونه د دوی، وکل شیء احصینا، او هر شی را ګیر کړی دی موږ هغه، فی امام مبین، په کتاب ښکاره کې. الله لیکي هغه څه چې موږ مخکې لیږلي دي، وآثارهم، او هغه څه چې موږ شاته پاتې کړي. دا پکې مشهور تفسیر دی. الله اکبر. نو اوس موږ ته په دوو خبرو کې لګیا یو، یوه نه ده خبره، یوه نه ده، موږ په دوو کې لګیا یو.
موږ مخې ته هم لیږو شاته هم پرېږدو. دې ته ګوره سوچ کوه سبا له چې موت ته نه یو که نه دا به هم ناشنا ورځي. سبا له چې موت ته نه یو نو دا مرګ هم یو حقیقت دی چې انسان یې مخې ته کي د ډېرو ګناهونو نه به سړی بچ کي. سبا له چې موت ته نه یو نو یو خو هغه څه دي چې موږ مخې ته لیږلي دی ورځو به پسې، او یو هغه څه دي چې د دنیا کې به موږ پاتې کړي او د هغې یا ثواب او یا هغه ګناه به موږ پسې به راکوو ستا به رسي. و آثارهم اثرات د دوی، اثرات د دیندارۍ، نښې د دیندارۍ دا دننه پکې ټولې دا لیکلی کېږي. او دا هر څه فی امام مبین، دا هر څه موږ نوټ کړي دي په امام ښکاره کې. امام کتاب ته هم وایي ښه، او دلته چې مراد لوح محفوظ دی، دا هر څه په لوح محفوظ کې لیکلی شوي دي. نو زموږ د اثرات بعض علما ویلي د آثارو مطلب دی هغه نښې نښانې د عباداتو، دا هم په دې اولني کې راځي. زه به درته یو حدیث ذکر کوم او د خوشحالۍ هم دی د مسافرو دپاره. حدیث عبدالله بن عمر دی رضی الله عنهما، امام احمد راوړی دی چې یو سړی په مدینه کې مړ شو. رسول الله وسلم به جنازه کوله، وی ارمان چې دی مړ وی په بل ځای کې، ارمان چې دی مړ وی په بل ځای کې، دلته نه یې مړ. او دا د هغه د پیدایش ځای و، یعنې دا کس چې مړ دی د کوم ځای و؟ مدینه. یو سړی ولي ما یا رسول الله ولي؟ رسول الله وسلم وی کله چې یو انسان مړ شي په داسې ځای کې چې هغه د ده ځمکه نه وي، د ده ځای نه وي، نو کوم ځای چې د ده د پیدایش دی د هغه ځای نه ناپ واخیستی شي، د دغه ځای پورې به کوم ځای کې چې دی مړ دی دومره ځای وله په جنت کې ورکوي. دا هغه آثار دي، هغه نښې نښانې دي چې شاته پاتې کېږي. الله رب العزت دې موږ له توفیق راکړي چې مخکې هم څه ولېږو، او الله دې توفیق راکړي چې شاته هم هغه څه پرېږدو چې الله رب العزت پرې راضي کېږي. ها کوم ځای کې وو موږ؟ وكل شيء احصيناه في كتاب في امام مبين. بیدار او هر څه موږ راګیر کړي دي په کتاب ښکاره کې چې هغه لوح محفوظ دی. سبا به انشاءالله شروع کوو د 14 آیت نه. الله رب العزت دې موږ له توفیق راکړي د کوشش کولو، او الله رب العزت دې زموږ نه راضي شي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.